أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة المرسلات مکی سورة ہے مصحف عثمانی کی وہ اویائم اور ترتیب نزول کی درے درشم سورة غمازان اور اس کو سورة کاف نے مکی نازل ہوئی عربت واضح سے مکیوں اخوال لقیامت فلیکم اخوال لقیامت ولا سر سورة فلیک لگر کی یہ نمونہ دنیایی در پار در جزا و سزا تخفیف دنیاوی اور تخفیف اخروی او فحشر نشر باندی دلیل اصلی او بشارت اخروی او بازی زواجر او توبیخات بسم اللہ الرحمن الرحیم والمرسلات کسمی دی فہواگان باندی المرسلات چپری خدری شوی عرفا متتابعة في دربين عرف فأقل كي دا أسف خط فاني كي كم يفتير لي تبيرش وفاي كي تتابوي وفاي كي تسلسولي يو بالكتي پور فو پور بان دا ذكر دا عرف أو مرادتنا لازمي مانا تتابو نوال مرسلات كسن مريفا هواغان باني المرسلات كفري خدرش بي عرفا متتابعة یو بل پتی لگاتار پی در پی فالعاصفات بی امری کسمی فا اغا حواگانو باندی العاصفات چی اغا تیزی الوتون کی عطفا پتی زیتار والناشرات بی امری کسمی فا اغا حواگانو باندی الناشرات چی اوچتون کی الناشرات ورون کی ورید لرا یا باران لرا نشرن پا قورو رسرا ورید پا هوا کی قوری پا فضا کی قوری فالفارقات بی امیر کسمی پا اغا هوا گانو بانی الفارقات چی تسکیمون کی ورید لرا فرقن پا تسکیمون رسرا بعد المطر چی باران اوشی ورید بی اقوری ورش ده هوا دوگینا نفل ملکیات بی امیر کسمی پا اغا هوا گانو باندی الملکیات چی ارقاق ان کی اچھو ان کی ذکرن نسیت درا عبرت درا دخل کو خجلن کی وطر عبرت پیدا کی روزرن در پار در دفع در روزر در پار در ازاری در روزر او نوزرن او یا در پار در تخویف چی دخل کو عذر ختم شی او خلقو تا تخویف ملوشی یرو تا ملوشی دا تول کفاس کو دا فرشتو نو بسی جواب قسم انما تو عدونا لواقع لیشک آشه چی تاسو سر وعدہ پورشی لواقعون واقع کی دون کے لئے ندے کے حواگان دو کسم شوی تا قیامت احوال ان دو کسم لی بعد حواگان نرمی دی و بعد حواگان تیزی دی نو پا قیامت کیوں چا سر تیزی تختی چا سر و نرمی او سن چی دا حواگانی را والو دی مختلف سیزون رو چتی ورید رو چتی دا دک کشان تی چی اسرافیل علیہ السلام خوکی ہوئی دا طول اجتاد برا پور تشیر کورننا او سن چی حوا سر ورید منتشیر کی گی تقسیمی گی دا دک کشان تی پا قیامت کی وخلق تقسیمی گی سر پا جنت سر واری سر پا جنت سر واری زمارا زمارا بی انما تو عدون لواکی اغشی تتاسو سر وعدہ کولیشی دا جزر او دا سزا لواکی عن دا واکی کی دون کی دا اروان دن نتبیلیوں میں پدی قسمون کی توسیبی ہر سو کی دا فل فل زوک مطابق لگئی نبادی مفصلین و حضراتو دا صفات برزوری دی دا ہواگان دا تون دا ہواگان دی باز اور شیخ سر فلاسطان صدر چب رحمت اللہ رہے کو کی نورم مستاقات بیان کرو چدا صفات تی دا فرشتو نمانا بیشی والمرسلات پسند می دی پا او فرشتو بانی المرسلات چدی تشکیل کولیشی عرفا متطابعتا لگاتار دا مختلف ورنبو دا پر رازی او فالعاصفات بیامر کسمی پا او فرشتو بانی العاصفات چدی سختی کون کی دی عصفا پا سختی کول سرا دا صد پارا دا پارا دا نصر دا مرودین کمو خلقو سرا دا اللہ تعالی وعدی دا نصرت دا سختی سرا دا اغی امداد کئی
اول ناشرات قسم بدی فرشتو بانی ان ناشرات چه دی خوروی کی نشرن فخورو رسلا رحمت اللہ تعالی لگا اللہ رحمت خوری یا نشرن لیل اجن خطی چه دی خوروی کی دی فخورو رسلا وزر لگا فہوات فیران پی علمی یا نشرن لشرائع فخورو رسلا دا پر دا شرائع و دا احکام دا اللہ تعالی احکام تیزی سر راڑی پی غنبران تا او فن فارکاتی او بیانی دی کسمی فا اغا فرشتو بانی الفارکاتی چی دی تقسیمون کی فرقن پا تقسیمون للا افواج دا کفار للا فن ملکیاتی بیانی دی کسمی فا اغا فرشتو بانی مراد کن جماعتو نبی فا دی طول زیمی کی فا اغا جماعتو دا فرشتو بانی الملکیات ذکرا الملکیات وحیا چه دی القا کرو کی دو وحی سا دب پارا دب پارا دا دفع دو عذر او دب پارا دا تخویف ادا دمرا نظام ولی دا فرشتو انما تو عدون الواقع تا سر چکم والا کی گی دا قیامات دا واقع کی دو والا بل میں ساکی بیان کرو پیدا صفات تی دو مجاہدین دا مجاہدین دا جماعت والمرسلات قسم دی پا اغا جماعتونو دا مجاہدینو باندی المرسلاتی چه دی نگلیشی عرفا متتابعتا پیدر پی دا پار دا جیحان یو دستا بیا بلا دستا بیا بلا دستا فالعاصفاتی او بیامی دی قسمی پا جماعتونو دا مجاہدینو باندی العاصفاتی چه دی سختی کونجی عصفا پا سختی کونو سرا فمند باندی پا سختی باندی میدان ته تشکیل ته ځان نسی او فن فارقات و ناشرات او قسم مری فآغا جماعتون دا مجاہدین بانی ان ناشرات شدن فورول کی نشرن فخورول سرا توحید دا اللہ تعالی لرا دا اللہ دا دین آواز دا پسختی سرا پتیزی سرا خوری فل فارقات او بیامی دی قسمی فآغا جماعتون دا مجاہدین بانی الفارقات چې تقسیمون کې فرق په تقسیمون سره صفونو د کفار سره پای کې دراړه پیدا کی پای کې ټوړ پیدا کی دنه په جوړنوي او فل ملکیات بیا مې د کسمی په هغه جماعتونو د مجاهدین باندې الملکیات چې د القا کوم کې ذکر د الله تعالی لپاره نارې تکبیر لګي مجاهدین د دومره کارونه څه کوي روزره د پاره د دفع د عذر او نذر یا د پاره د تخفیف بل می ساکشه ته بیان کړو بيدا صفات کی د جماعتونو د مبلغینو حضرات ول مرسلات قسم مری په جماعتونو د مبلغینو باندې ال مرسلات چې دای تشکیل کول شي اور فن لگاتا د تیروزی د پاره د چلی د پاره د سنورو میاشت د پاره اندرونی ملک لپاره بیرونی ملک لپاره او فلع صفات او بیا مې د کسمی په اړه جماعتونو د مبلغینو باندې العاصفات چې دې سختی کوونکی عفوا په سختی کولو سره پس کې په اخراج د خلکو کې سختی سره تیزی سره په خلکو باندې محنت کوي چې د الله لارې کې وځي کامیابی په دې کې ده نه د بیمار بیمارۍ ته ګوري نه د مجبور مجبورۍ ته ګوري نه په چا ترس راځي ټولې بانې ولا ختمی او ول ناشرات او قسم مری په هغه جماعتونو د مبلغینو باندې ان ناشرات چې خوروونکي دعوت الله لرا نشرن په خورولو سره په ټوله دنیا کې د خورور اراده کوي چې د الله د توحید کلمه دا به د دنیا کونی کونی ته رسو او فل فارقات او بیا مې د قسمی په هغه جماعتونو د مبلغینو باندې الفارقات چې فرق کوونکي فرقن په فرق کول سره په منځ د حق او د باطل کې د الله نه کیږي مخلوق نه کیږي او فل ملکیات او بیا مې د قسمی په هغه جماعتونو د مبلغینو باندې الملکیات چې دی القا کوونکي ذکرن نصیحت لرا فی آذان الناس د خلکو په غوږونو کې د الچا وخت د الله خبر ور رسي
د ارچا وقت د الله د دین خبر راځي او بل مثال بیان کړو چې دا صفات دي د جماعتونو د علماو چې ول مر صلات کسن دي په هغه جماعتونو د علماو باندې د علماء حق باندې ال مر صلات چې دای له ګری شوی دي عرفن تسلسل سره د دین د مهنت لپاره او فلع صفات او بیا ملي کسمی په هغه جماعتونو د علماء حق باندې چې هغه مختلف جماعتونه دي څوک په درس کې مشغولي څوک په خطابت کې مشغولي څوک د سیاست په میدان کې کار کوي څوک د مناظرې په میدان کې کار کوي فلع صفات چې سختی کول کی عصبن په سختی کول سره په خپل مشن کې سختی سره روان څوک د خپل مشن نه او د خپل موقف او د خپل هدف نه رسو کول نشي نه په پیسې کار کوي نه په دولت کار کوي نه د عمر لالچ په کار کوي دا غي مخه ته یو مشن دی یو مقصد دی هغه تر سره وایي کسو پر څه ټوکی کوي کسو پر څه ډرانه کوي لا یخافون لو متلائم دا غي مثال خپل مشن تر څه سختي سره روان وانا شرات یو قسم مې دی فآوه جماعتون دو علماء حق بانے ان ناشراتیں چو قرول کی حق لرا نشرن پا قرول سرا فا احقاق حق کے لئے گیا فالفارقات او بیامی دی قسمی فآوه جماعتون دو علماء بانے الفارقات چو فرق قول کی فرقن پا فرق قول سرا چو دا باطل لے او دا حق تے احقاق تا حق کئی ابتال دا باطل کئی فرق کئی فمید دا حلال او دا حرام کی دا حلال دی دا حرام دی دا جائز دی دا ناجائز دی او فل ملکیات او بیا مې قسمی په هغه جماعت علماء باندې الملکیات چې القا کوم کی ذکر د قران مجید چا ته په نظر باندې پڑھاوي چا ته په ترجمه باندې چا ته په تفسیر باندې چا ته د حدیثو په شکل کې چا ته د فنون په شکل کې او درن د پاره د ازالې د عذر او نظرن یا د پاره د تفویض دا مختلف مساکات کی دي دا ټول اهل حق حضرات اجازه ده نتونه کوي دا ولي کوي ځکه انما توعدون لواقع تاسو سره چې کوم وعده کولی شي د ثواب او د عذاب لواقعون دا وخت یې تیمون کوي فاذا النجوم پس پا وقت چستوري تو میتت میټاوش رڼا ختم شي تفریح او پرګری و اذا السماء او بار وقت اسمان فرجت شققت اوتول شي دروازه دروازه شي سوره سوره فرشتي تر اسودي و اذا الجمال او بار وقت غرنا نصفت نصفت فتتت ريزر ازكش سويرت روان كش و اذا الرسل او بار وقت رسولان اوكتت وقت ورکلی شدوی تا اوکیتا جمعات فی وقت معلوم جمع کلی شد فی وقصوص وقت دا پارا دا گواہ ہے چرا چی فکر اکل امتون بانی گواہی ہوگئی لی ای یوم دا پارا دا کمیرز اجیرت ملتبی کلی شدوی دی دوی زنیر پکی رسول تراجیر فا اعتبار نہیا بانی لی ای یوم دا پارا دا کمیرز اجیرت نیٹا ورکڑی شوی دا دیتا ملتوی کڑی شوی دی دوی لیوم الفتل دا پارا درد دا فیسلی چی دا مخلوق پمیس کی اللہ تعالی فیسلو فریقن الى الجنہ و فریقن الى السعیر دا فیسلو وما ادراکا او سمال مدتاتا ما یوم الفتل چی صدر دا فیسلی یعنی سمر روی دا استفحام دا تعظیم دا پارا دا ویل هلاکت ہے یوم الدین فدارت کی للمکذبین دا پارا دا تکذیب کون کو پر پسی تخویف دنیاوی الم نهلک الاولین آیا مونگا نیدی تباکری رنبانی خلق ولینا ثم نتبعهم بیا مونگا تابع کو دنوی الاخرین رستانی خلق نور کافر او نور کافر کذالک دغرنگی نفعل بالمجرمین کو مونگا دا مجرمان سرا فمستقبل کی سمرم مجرمان ناروانی طول تر مندک کا معاملی ویلن حلاکت تے یوم ایدن پدارت کی للمکذبین دا پارد تکذیب کو ان کو ورپسی دلیل اقلی فی اس پات تا حشر بانی
انسان دی دی تا سوچو گی قیامت قدیر زرد دا سمجھتا راش علم نقلب کم آیا منگنی پیدا کری تاسو مما ام مہین دو ابو کم زورنا چنو فدا فجعلناه پس من گرزولی دا دینو فیل را فی قرار مکین فزائی مضبوط کی چراحیم دے الى قدر معلوم تر یو اندازی معلوم کو پوری چی وقت بلادت تے تر اگر کو ادا پرتائی مختلف حالات پر آزی فقدرنا نفس اندازہ کری دا منگا فنعم القادرون پس دیر حصہ اندازہ کونکیو منگا چی نطفہ بدور رزی علاقہ بدور وقتی او دارنگی چکندن مزغہ بدور وقتی دا دید پر مخفل قل ادوار مقرر کری دی یو اندازہ نولا مقرر کری دا ویلن حلاکت تے یو میزن پدارت کی للمکذبین دا فرد تکذیب کو ان کو الم نجعل الارض بل دلیل اخلی الم نجعل الارض آیا منگن دا گلدوری زمکل را کفاتن کفاتن مصدر دے مبنی للفائلی کئی کافتتن کافتتن ازامتن و جامعتن آیا ندا گلدوری منگزمکل را کفاتن جمکون کی احیاء جوندول را على ظهرها و امواتن او مرول را فی بطنها دزمک پشابان انسانان بھی جوندی او دزمک پخیٹا کی دننا مڑی دی ندا طول پدی کی پراتی دی و جعلنا فیها بلدلی لی اکلی یعنی کب ذات چدا کرونا کولیشی نو آزا ذات پدی بانی کادر دے چی انسان دوبارہ پیدا کی وجعلنا فيها امنگ پیدا کړی دی پر اسما کا کی روا کیا غرونه مضبوط شامخات مرتفعات دندن لکه کیتو سمر اوچت ته ماونت ایورست سمر اوچت ته شامخات دندن وا اسقیناکم امنگ سوری دی پتا زبان می ما انفراتا او بوک و می باران سرا نیرو سرا چینو سرا وَيْلٌ هَلَكَتْ يَوْمَئِذٍ فَدَارَتْ كَيْلِ الْمُكَذِّبِينَ دَفَرَتْ تَكْذِيب كَوْن کو ان طریقو لاڑ سے دب پا قیامت کو ویڑی شی دویتا تخفیف اوپر ویڑی ان طریقو ورشی الہ ما آتتا کنتم بھی تکذبون چتا سب پا غیبانی تکذیب کولو ان طریقو لاڑ سے الہ جلن اغسورتا ذکر دو سوری دے مراد تینا لگیے رے ان طریقو لا سیتا سو الاز بلن سوریتا لگیتا زی سلاس شعبین چی دری کونو والدے دری شاقونو والدے دا غلوگی چی اچت چی دا دری زائے بش دری زائے بولی چی دا دری زائے بزکی چی چی دا دا جرائم دری دی یو تصدیق قلبی ندے کڑے بل اقرار لسانی ندے کڑے بل عمل بالارکانی ندے کڑے دا دری وجنم او یا د دین اصول دری دی د توحید نے انکار کر دے د رسالت نے انکار کر دے د معاد او د قیامت نے انکار کر دے د دی وجنا نو ان پر کو دار سے الى ذلن اغسورتا اغلغیتا ذی ثلاث شعب ان کیا غدری شاقون والے لا ولین نہ سایکون کرے ولا یغنی او نہ دفقولشی من اللهب دلمبینا سورے کو اغا سورے کی پائی کی یفوالے اپا بندہ بانی سورے ہوتی او دا خبر جہنم لگے انتری گرم بے لا غلیرن لا بارن یفنی ولا یغنی او نبا دفع کئی من اللہ بی دلنبینا بلکہ دلنبی اثرات پی پکی انہا بیشک دا اور دا جہنم سے دے تربی وشتل بکی بشرن فبسر بانی کل کسری پشانتی دے بیلنگونو قصر بلڈنگ تو میری سی دن تھا لوئی تھا یو یو بسرے یو یو شغل بھی دور رہی لیکن بلڈنگ بلڈنگ عمرا دا بنگلے بنگلے عمرا او کا ان گویا کہ ہر یو شرر چلے جی مال تن سفر افان دی زیڑ زیڑ یا افان دی تور تور نہ دے بلڈنگ سر تشوی چدا ندا پٹوالی چرا پکن چرا او اوخان سره تشبیه چې دا د داس په تسلسل کې دا یا پران کې دا د شغلې برادي داس په تسلسل سره کأنه جمارۃ صفر ګویا کې دا اوخان دی بیا یا اوخان دی تور
چې څنګه کافلې یو پسې بل بل پسې بل بل پسې بل نو مسلسل به شغلې غورځي. یا د تشبیه د پران کې څنګه دغه اوخان تور تور وي یا زیړ زیړ وي، نو د جهنم دغه بصری به هم تور تور وي یا به زیړ زیړ وي. وایل حرکت یوم الدین فدارت یل المکذبین د پاره تکذیب کوونکو هذا یوم دارت دا لا ینطقون چې دوی به خبرې نشي کولی اصلا، یا لا ینطقون نطقاً مفیدا څه مفیده خبره به نشي کولی چې دوی ته فایده میلو شي. ولا یؤذن لهم نه به اجازت کولی شي دوی ته، فیعتذرون چې دوی عذر پیش کړي. ولا یؤذن لهم فی العذر نہ بدیتا اجازت کولی شي په عذر پیش کول کې، فیعتذرون فهم یعتذرون چې دوی عذر پیش کړي. وایلون هلاکت ته یوم الدین په دغه ورځ کې للمکذبین د پاره د تکذیب کوونکو هذا یوم الفصل دا ورځ د فیصلې ده، جمعناکم موږ جمع کړی تاسو، والاولین او پخوانو لرا، فان کان لکم قد کچتی تاسو د پاره کیدون څه تدبیر د خلاصی، فکیدون نو تدبیر جوړ کړئ ما ته زمانه ځان خلاص کړئ. وایلون هلاکت ته یوم الدین په دغه ورځ کې للمکذبین د پاره د تکذیب کوونکو مکه تخویف شو ورته بشارت. ان المتقین بیشک متقیان خلق فی ظلال فسایو کی وی مرون او کچینو کی وی ظلال نتے کم حضرات کوئی پر جنت کی سوری نہیں کرے نہ اگر وی ذکر دو سوری او مراد تین اشجار، ذکر دو لازم او مراد تین ملزوم. فی ظلال فی اشجار متقاصفت ورغورو دغه کې وای ورغورې څو پچینو کې وای کله خو یې چمنونه وای او باندې درات وای چې نور بني سمای بني کله کې نور واه وای او چرناي نو سورې دي نو د سورې نو سورې مراد دي. وا فواتها او قميو کې وای مما د اسنا یشتهون چې دای به غواړي کم قسمه میوي ته په کم ټیم کې لړکیږي نو سر ان کتاب بدل دي سیزن میزن بني چې دا د پلانای میوی سیزن دشته او دا د هغې موسم نه دی نشته دی که درد یې ړکېږي که د شپې ړکېږي که په اوړي کې ړکېږي که په ژمي کې کېږي. یو کال لهم کلو خورئ تاسو وشربو څکئ تاسو هنی ان مزې سره بما کنتم تعملون په عوض د هغه څه کې تعملونه چې تاسو څه کول من الطعام دا د هغې عوض دی. ان کذالک بیشک موږ دغه رنګې نجزی المحسنین بدله به ورکوونکي کانو ته، اے کما جزین المتقین کذالک نجزی المحسنین څنګه چې متقیانو دپاره سایی دي چینی دي میوې دي نو دکه شانتي د نیکانو خلکو دپاره به درته مرتونه وي. ویل هلاکت ته یوم الدین په دغه ورځ کې للمکذبین دپاره د تکذیب کوونکو کلو یقال للکفار کفار ته وویلی شي کلو خورئ تاسو و تمتعوا او نفح تلکی تاسو قلیلا لگ زمانا انکم مجرمون ندا خطاب دے کفار تا کو دنیا کی کلو خورئ تمتعوا نفح تلوئی قلیلا لگ زمانا انکم مجرمون بے شک تاسو مجرمان لئے شمرشی جہنم تبرا دیں. ویل هلاکت یوم الدین په دغه ورځ کې للمکذبین د پاره د تکذیب کوونکو واذا قیل لهم او کله چې وویل شي دوی ته ارکعوا رکوع کوي لا یرکعون رکوع نه کوي ذکر د جزء مراد نه کول صلوا مونږ کوي لا یرکعون دوی مونږ نه کوي. ویل هلاکت یوم الدین په دغه ورځ کې للمکذبین د پاره د تکذیب کوونکو فبی ای حدیث پس په کومه یو خبره باندې بعده بعد القرآن ولسقد قرآن پاک نا یؤمنون دیب ایمان راڑی حالانکہ تو قرآن پاک نا دیا تھا فصیح او بلیس کتاب نشتا دے معجز کتاب نشتا دے چھے پلی کتاب دیب اصلاح نہیں کیجی دیب پسبہ نہیں اصلاح کیجی